الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. محترم مسلمانان ورونو او خويندو، زمونږ د زندګۍ هیڅ یو لمحه داسې نشته چې په هغې کې مونږ ته د خپل رب ضرورت نه وي. د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ د ټولو مراحلو، سحر د پاڅېدو نه تر د شپې د اوده کېدو پورې، د ټولو متعلق ښایسته دعاګانې او اذکار ښودلي دي. موږ له پکار ده چې دغه مسنون دعاګانې په خپله هم یادې کړو او خپله زندګۍ کې عملي طور راولو او خپلو بچو او کور والو ته یې هم زده کړو، ځکه د مسنون دعاګانو ویلو ډېرې زیاتې فایدې دي. اوله فایده یې دا ده چې د مسنون دعاګانو ویلو سره د الله سره تعلق مضبوطېږي، ځکه دعا بنده په هر حال کې الله ته متوجه کوي. دویمه فایده یې دا ده چې د دې سره زړه ته سکون حاصلېږي. قرآن حکیم کې الله رب العزت فرمایي: الا بذکر الله تطمئن القلوب. خبردار د الله په ذکر سره زړونو ته اطمینان حاصلېږي. درېیمه فایده یې دا ده چې د الله حفاظت حاصلېږي. ډېرې دعاګانې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شیطان د شر نه، څرنګه د بدو حالاتو، د پریشانیانو، بیماریانو نه د حفاظت لپاره ښودلي دي. څلورمه فایده یې دا ده چې سنت باندې عمل کیږي. مسنون دعا ویل د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ژوندي کول، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي: څوک چې د امت د فساد په وخت کې زما یو سنت ژوندی کړي، الله رب العزت به هغه له د سلو شهیدانو اجر ورکړي. او پنځمه د ټولو نه غټه فایده یې دا ده چې دعا د عبادت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: الدعاء هو العباده. دعا هم دا عبادت. نو نن به موږ ان شاء الله په ترتیب سره مسنون دعاګانې زده کوو، د هغې د عربۍ الفاظ سره د پښتو ترجمې نه ان شاء الله د هغې شروع کوو. د هر جایز او نیک کار په شروع کې دعا: بسم الله الرحمن الرحیم. د سحر په وخت کې دعا: اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. دعوة الشروق ولو دعاء: بسم الله الرحمن الرحيم. دعوة السمينس دعاء: اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. دعوة نرست دعاء: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. ذكرنا دوتلو دعاء: بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. كورتا داخل دعاء: اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. جمعة داخل دعاء: اللهم افتح لي أبواب رحمتك. جمعة تناسب وقت دعاء: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. جمعتنا دوتلو دعاء: اللهم إني أسألك من فضلك. د اذان د اورېدو سره دعا: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا
وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. د اذان د ختمېدلو رست دعا: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. لفرز ما عندنا رشد دعاء: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. بيت الخلاء تدلل دعاء: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. بيت الخلاء دراوة دعاء: غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. لخراك شروق ولو دعاء: بسم الله وعلى بركة الله. كلك دخراك أولك بسم الله رشين فمنسك دعاء: بسم الله أوله وآخره. دخراك نرسك دعاء: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. فبلتا فسيكي ضفراك ولنفس دعاء: اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني. دخوف دعاء: اللهم باسمك أموت وأحيا. دعاء: أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همسات الشياطين وأن يحضرون. تخوبنا درقسدو دعاء: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. تنور دراخة وقت دعاء: الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. تأبو تسكل دعاء: بسم الله. تأبو تسكل نرسل دعاء: الحمد لله. فأين كيتك تلو دعاء: اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي. مجلس دختني دعاء: سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه. كأبي زمزم دسكل دعاء: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. بازار تادتلو دعاء: لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. دنوي جامود أغسطلو دعاء: اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه أسألك خيره وخير ما صنع له وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. دجامود أغسطلو دعاء: الحمد لله الذي كساني ما أواري به عورتي وأتجمل به في حياتي. دمياشتي دردلو دعاء: اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله.
سواليتا دقتو بوقت دعاء سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون سوالينا دقتو دعاء رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين لمصيبت فوقت دعاء حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا أرزنا تخلاصي دعاء اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك د بیمار تپوس لا چلاړ شي نو دعا لا بأس طهور إن شاء الله د بیمار د شفا د پارا وزل دعا أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك كما قام كيدو دعا اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور دما سوطن لوخي أو دروازي بندولو دعا بسم الله الرحمن الرحيم تقوم مخي بل دعا اللهم قني عذابك يوم تجمع عبادك دغم او د پریشانی په وخت کې دعا اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفة عين واصلح لي شأني كله لا اله الا انت د مصیبت په وخت کې دعا انا لله وانا اليه راجعون اللهم عندك أحتسب مصيبتي فأجرني فيها وأبدلني منها خيرا بل تعالى مصيبتي دلدلو فوقت دعاء الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا د علم د زیاتېدو د پاره دعا رب زدنی علما کله چې سزې وسوځي نو دا دعا دې ووایي اذهب البأس رب الناس اشف انت الشافي لا شافي الا انت کله چې په بدن باندې درد وي نو دا دعا دې ووایي اعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر كلا تبوين ذا دعاء هواي بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار د جهنم نا د پناه غوښتلو دعا ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما قبرستان تادت دعاء السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالأثر دباران دوريتلو فوقت دعاء اللهم صيبا نافعا درو جماعتي دعاء اللهم لك سمت وعلى رزقك أفضلت كلتي غرقوا كوينين ذهبي دعاء الحمد لله كلتي بد خرابوا كوينين ذا دعاء دعائي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن شر هذه الرقيا جسوك ورسراح أكري محقا إحسان كونك دعاء جزاك الله خيرا جامع ترين دعاء اللهم
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فبما رينا شفاء دعاء رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. دفع الوالدين دفع دعاء رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.